دی وخت کې د ملک مود ما سره دوه روڼه دي. دا روډ چې دی د مسلم لیگ نون سره نواز شریف پارٹی سره تعلق ساتي او دا روډ د عمران خان پارٹی سره. نو دا راته وایي جانانه چې مسلم لیگ سره ستا څنګه مینه ده او څنګه سولې سپورټ کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زما مینهوالو کتونکو السلام علیکم، امید لرم چې خبر یې او الله پاک دې ټول مونږ تاسو خیر لري او باد لري. خبر ده زه مسلم لیگ نواز شریف ډیر زیات سپورټ کوم. نواز شریف دا سپورټ کوم چې مطلب نواز شریف زمونږ د ملت لپاره ډېرې غټې غټې قربانۍ ورکړې، ډېرې غټې غټې منصوبې کړلې. نو زه په دې وجه باندې یو منصوبه دا سوخه زم چې لګا دا هلګو من یار چاو لکه واقعي. نو هغه خو واځي خبر ده، هغه واځي خبر ده موټروي ګوره دا تم سمره غټه منصوبه ده. دا سفر د موټروي هغه خپل جیب لګولې مطلب زمونږ د لپاره لګولې، مطلب دا خو د خزانې نه لګیدل. خو مطلب عمران خان راغلی تر دې وګوره، لکه مطلب عمران خان راغلی دغه ماته داسې غټ منصوبه خو چې مطلب زمونږ ټول ملک لپاره فایده وي. نشته فایده، نشته داسې غټ داسې غټ کارنامه. عمران خان داسې کینسر هاسپټل ایم ان یونیورسيټي د عمران خان جو د در په جواب ورکم ترې ماته اول د نواز شریف دا وخا چې نواز شریف ترې په سبب باندې په سبب باندې تل و دې په کم ځای کې زه ته یو خبر وکړم. زه ته یو خبر وکړم او جی بل یو وسولې ناراضي پدې وسو کې دا اشد ضرورت ته پاکستان ته چې د راشي او د خبرو سره ودرېږي. خپل پارٹی خپل لور اخی پری کی جواب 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 را نا خبر ده لیکن سر بیٹی آئی بیٹی آئی جواب جواب کارے کلا دا خو نیمه په جیب کې خو دی نیمه په خال کو جواب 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 زه دا څه خبره کوم جواب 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 خبر خبر کوم نه دا وکړ تر دا جواب در کوم چې تمه دا وای چې نو شریف خده نو شریف چې کلا کور ولا وپات شو را دی ولین راتلو دا غسرہ ولی سوا جواب کنه دا غیره زه تاسو یو خبر کوم ټیک ته تاسو ډیر خصه سوالو دغه جواب دا دی کنه چې مطلب نواز شریف جمل پریخي دی کنه غدي نه پاله نه بر هغه مطلب دا ذکر هغه مالدار دی مطلب غسر پیسو کمی نشته چې د ابار ډقری او خړلې دي نه چلا دا زماستا دی غریب دی پاره تللی زم خو نه دي چې دا زماستا زماستا دی غریب دی پاره تللی دا لندن ته چتل دی جی دا غریب عوام د پاره تللی دی مطلب هغه د پاکستان کې خطر و دل تلاشه دته د جانی خطر و مت نه جوړو جانی خطر و او دا چوکل د عمران خان او عمران خان او تر دو ټولو مطلب په سمیټ وته لې وی گیم شو دی په لوی گیم دی وکړل هغه نه وته ډیر جیرونو کې پری وځي نو به عمران خان ته چغه وباسي و یاره عمران خان ته وځ دراشه د مونږه د جیرونو نه وباسي زه ته یو خبره کوم صبر وکړه زه ته یو خبره کوم اصل کې خبره دار کنه د نواز شریف خبره کوي صحیح ده. نواز شریف ګور د عمران خان مخ کې ویلو چې زه به کله یو رانه سم دا ټول بغلا را یو ځای کیږي یو ځای کیږي با صحیح ده. نن ګور نن هغه نن هغه یو کسته دا ټول تر جمع شي او ان شاء الله شي کس پول ورکو مونږ د عمران خان او روان يم ان شاء الله اوټ په بیا ورکوم په 2023 کې صحیح ده. خبره بره دادا زمونږ تیر نن د پاسپورت عزت نشته د نواز شریف او د دې کسان د لاسه نشته صحیح ده. زرداری دا ټول غلط دي دا یو کاسته ان شاء الله په اعتماد کې به شي کس ورکاو دا 2028 ته پاره بده نشي راځي دا یو پوزیشنز یو شوه دي ا نو ساسه خالد دا عمران خان لري کې نشي لار کوله په 2028 ته پور دوړه کم نشواله او دا به ناکامه کیږي او دوبه تختي دوبه نه دو دوبه تختي او زما خبر اورو جی خبر ده کنه جی زما یو خبر اورو راجو حساب دا دی کنه من ټول غریبانا نیو مطلب دا من ټول راوتی کنه من هر شړی مجبورین دی وجه او ته دلته چمر راغلی ټیک تا زمونږ تعلیمونو وخت دی خو من چې دی او ینګ لکانو دا یو دغه راوتی داسې مجبورې راو ټیک تا ته دا خبره کوم من غریب عوام دی پاره ټیک تا من غدی ته نګورو چاغلا او کړه چا دا کو ټیک تا هغه خپل کار کوي ته چې راوتی په ملک منګای ته خپل دی منګای سوچوګه زما خبره ورو ټیک تا چې یو خبره کوم زه ته یو خبره کوم کله چې نواز شریف ګورنمنت چو نه نواز شریف ګورنمنت چو اوله تیل ارزښت قیمت سره نن کوم ملاويږي زما خبر اورو ته دلته ناسي کنه ټیک تا ته دې څنګه پیسې باندې کنه قسم په خوله چې پاکستان کې خلک دلوګي نه دي ته دې جواب ده نه اجي خبر ده وخت کیلا دانن چې کومه مهنګای ده د عمران خان دا وکړه دانن چې کومه مهنګای ده دانن دې مکمل کابینه کیلا دا ټول غریبي خبر وکړه صبر دې بار ملک صبر وکړه چګه ما ټول دې بار ملک چګه ما زما خبر نه پوښتنه ټول غریبي سر کابینه کې ټول غریبي اجي اجي دا خبر جواب راکړه کې ټول غریبي یو دم زما خبر نه کوم شي زما خبر خبر دا وکی خبر خبر اوس دا روډ چې دی د افغانستان سره تعلق ساتي خو بیا د عمران خان باره کې سوې جی روډه عمران خان باره شه دا ویي چې خو زرداری دا ډیر واخه بچي وکړي نو شریف ته فضل رحمان دی دا یو کې لړی دا سیمین دا پوکا ترشي
الحمدللہ خالکی ڈیر سپورٹ کوی میڈیا سپورٹ کی او مفشد برا انشاءاللہ سن تیر رہونے دی او مشکل بے انشاءاللہ دائی ختم ہوئی او نن سب او مشکل شدہ ملکا او دائی دے کے لڑی سڑائی دا انشاءاللہ چے کل بے مندیون بے دائی گاٹی شا او میڈیا سپورٹ کیا ہمیشہ دے پورا انشاءاللہ اسے بات سے جی کنڈی دسو خاندان چکم دے اگر ٹول ٹوٹل چے جماعت اسلامی سپورٹ تو ٹول جماعت اسلامی کی دی او شر پندیش تو کان لک زج خپل پیدا ش تو من لک زچ ین من ٹول دا جماعت اسلامی کی دی ہاں ہاں سب باوجود دا غیر لک زچ سعودی عرب تر اغلا من پندیش کلا دمال تو شو ہاں ہاں دقه پیٹی سپورٹ کوم دا وخت دا وخت نا ہاں لکه ماته د خپل خاندان لکه ډیر سخت غره لکه دا چې لکه ټولي پی ټی آی سپورټ کوي موږ ټول په جماعت اسلامي کې صحیح نو مې تاسو زما په قبر کې نه سماله یو کس لکه ما په دې باندې لکه دغه نورانيږي ملک نورانيږي صحیح صحیح زما عمران خان سره خپل یمینه ما خپل یمینه محبت ما خپل د کار و درول مدینه تر غره دوله تر مدینه ته تلای ما لکه دا په هغه باندې یو دغه نه لکه د خپل د اړه مینه دی یادوم بالکل زموږ سره د اړه مینه ده زموږ د پاره ډیر ډیر سکل دي زموږ اوازونه چت کړل دي په جیلونو کې زموږ کسان پراته وو هغه 20 دي جیلونو او دشه یو کس په دې کې به بنمره کې د نشه کسان ګرځي سری وو چې راځي او کس راغل دی نو شریف راغل دی یا درداري راغل چې تر مسافر نوم یې غستې دی بل مونږ چې سره ورکه میسه چو غننه شورتي د هسپتال کې یار چې دا بهر حال زمونږ د پاسپورت قدر اوس پیدا کی بالکل جی مکه یو چې زمونږ د جامو چې بچاري دی نو مونږ د دشرګرد دغه اوس چې زمونږ د کپڑے یني زه ته خبر خبر کوم به دې شاته کې ډیره ورکهسته هغه بیګه شوتي ولا نیوره وړه اها مونږ کله څنګه مدیر له بوتلو هغه ته ته عمران خان په پټه کې غره نو شریف په پټه کې هغه ته ته عمران خان هغه ته زګر د مزه کوه د درو کال دغه غریب قامت ختمه ده ها یو ګر د مزه کوه یار لاس پړه کوه کم سے کم یار عمران خان دې نه وای نو داغه د پاره لکه دا د ذات خبردار چې لکه ته یو ختمي قامت وي دی ولا ته هغه کې او هغه ته چر نه زګر د مزه کوه خپل مزدوري کوه دا لکه زه برای راسته کې پټم کې موجود لکه مره مخه خبره شوې ده نو د عمران خان لپاره ته کم از کم دې کسانو ټول د اورونو بیگان ته ما کنور ایسه نشي کولای نو خپل کلو ته ټلیفون نه وکي خیر دې زما خپل نمبر درکمه 10-15000 پورې زجمه کولای شم اها یو وټ ولا ځاغسته شم بل خپل غریبای کی زبردست زبردست الله دې خوشاله